اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ګران ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نو راځو د نننۍ ورځې لیکچر سټارټو. نن به موږ په ایم ایس آفیس کې پاور پوینټ سټارټ کو. نو پاور پوینټ وای وسته دا د ایم ایس آفیس دریم برخه ده، یعنی دریم پروګرام دی. صحیح صورت ما تعریف لیکلی وات از ایم ایس پاور پوینټ. PowerPoint is the production of Microsoft developed by Microsoft in May 22, 1990. نو دا یو پروډکټ دی، دا یو حصه ده د چا د مایکروسافت کوم چې ډیولپ یعنی جوړ شوی دی په مای 22 1990 کې. We use for slide show presentation. دا موږ د پریزنټیشن د لپاره استعمالوو. څنګه پریزنټیشن؟ یو بیانیه د لپاره د یو ډیټا، یو ښه مخصص ډیټا یو ځای کلیکټ کول او هغه خلکو پرې رسول د یو سلاید په شکل باندې. سلاید څه ته وایي؟ سلاید به په اسانه لفظو کې موږ د دې څه بیان دا ورکړو چې زما هغه تصویر، زما هغه ډاکومنټ، زما هغه ټیبل د ویډیو په شکل کې، د تصویر په شکل کې شاته شو کول یعنی ښکاره کول، یعنی پریزنټیشن یې کول. نو دغه رقم لکه موږ چې ایم ایس ورډ وایي، ایم ایس ورډ د ډاکومنټ لپاره استعمالیږي، یعنې د خطه دپاره په دې کې پیجز راځي. دغه رقم ایم ایس پاور پوینټ ما تاسو ته دا د پریزنټیشن د یو بیانیې دپاره استعمالیږي چې پکې سلایډونه راځي. هغه رقم ایم ایس ایکسل دی، دا ورک شیټ دی. ورک شیټ څه ته وایي؟ ورک شیټ خو معنا یو صفحه، خو د دې کې موږ کالکولیشن کولی سو، صحیح سو، حساب کتاب کولی سو، هغه په دې کې د یو شیټ په شکل باندې. ایم ایس ایکسس چې دی دا د ډیټابیس د جوړولو لپاره، ډیټا کلیکټ کولو لپاره، د هغه ریسرچ کولو لپاره. نو دا اوس موږ د ایم ایس پاور پوینټ تعریف. نو راځو ایم ایس پاور پوینټ به تاسو راسئ سرچ دی، په دې کې به پاور پوینټ ولیکئ، صحیح سو، دی به څه به وشي؟ اوپن بس. بلکې تاسو غواړئ چې د دې شارټکټ کی جوړ کړئ، اټومیټیک هر وخت دا تاسو په شارټکټ کی سره خلاص کړئ. نو بیا یو وارې چې تاسو دی سرچ کړئ، دا شاید موږ جوړه کړې هم وي. پاور پوینټ باندې به سرچ ووایئ، بیا به رایټ کلیک پر ووایئ، د دې پراپرټیز ته به راسئ. پراپرټیز نه وي، اوپن فایل لوکیشن باندې به کلیک ووایئ. اوس د دې پراپرټیز به تاسو ته راسي، رایټ کلیک پر ووایئ، پر رایټ کلیک یې به پراپرټیز ته راسي. نو پراپرټیز کې ګوره شارټکټ کی دا جوړه کنټرول آلټ ټي دته، کنټرول آلټ فی و، کنټرول آلټ زیډ و، هر یو چې د الفابet هر تورې جوړ کړئ. نو کنټرول آلټ ټي د دې نه ما اپلای کړی دی. اوکې، نو چې هر وخت زما پاور پوینټ پکار شي زه به کنټرول آلټ ټي بټن وم، اټومیټیکلی به راسه پوسي پاور پوینټ به ماته خلاص شي. نو دا اوس موږ د شارټکټ کی د جوړولو طریقه چې تاسو څنګه کولی شئ چې په پاور پوینټ پروګرام اټومیټیکلی خلاص کړئ. نو راځم زه به د سرچ د لارې څه ګوره باندې کلیک مو پر ووایئ، په خلاص کړئ. صحیح سو، ما چې څنګه خلاص کړي تاسو ته به هغه د دې مینیو شو سي، برینز ورته وایي، د هغه رقم د دې ټول بار چې کوم دی هغه به شو سو. دا یو سلاید یو صفحه دا د شو سوله. صفحه کې اوس دی ما ته وایي دا تاسو څنګه پریزنټیشن شو کوئ، څنګه بیانات جوړوئ ځان ته. زه څنګه راسم سلاید شو ته راسم، په دې کې به د دې ګور د آپشن ما ته راکړي. وی ټایټل سلاید لکه دا ټایټل یو عنواني سلایډونه، یعنې په یوه صفحه کې زه صرف یو عنوان د شي در کوم دا راوړم. بل دی ټایټل اینډ کنټین، یعنی هم عنوان نوم راولم، یا د هغه ډیټا راولم، یا د هغه تصویر راولم، یا د هغه چارټ جوړوم، یا د هغه ویډیو شکل راولم، یعنې په دې کې هر څه کولی شي. دا هم سیکشن هیډر دی، صرف یو ټایټل غوندې ورکول دی. دا وایي ون ټایټل ټو کنټین، یعنی یو عنوان دی د هغه دوه تصویر دی، یو عنوان دی د هغه دوه ټیبل دی، یو عنوان دی د هغه دوه تعریفه دی، یو عنوان دی د هغه دوه تصویر. نو په داسې شکل کې د یو سلاید پکار، یعنی صفحه پکار. کمپریزن بیا وایي ون ټایټل دی، پای کې د هغه کاینټس دی، د هغه تصویر دی، یا د هغه ټیبل دی، د هغه رقم. ون ټایټل دی، د هغه کاینټس دی، د هغه تصویر دی، د هغه ټیبل دی، هر شی چې تاسو جوړوئ. ټایټل نو ولې صرف یو ټایټل ورکول، لکه یو موضوع چې ختم شي دوم موضوع شروع کوي، بیا یو ټایټل ورکړه، بیا د هغه مواد د هغه پروسس سټارټ کړه. بلینک دی، صرف ساده ورقه راکړه، که زه په دې کې ټیبل جوړوم، په دې کې زه شیپ جوړوم، په دې کې زه صرف خط لیکم، په دې کې زه صرف یو پیراګراف راولم، یعنی ته خپله مرضي. کنټینټ ویت کیپشن دی، ټایټل دی، د هغه ډیفینیشن دی، د هغه تصویر دی، دا کیپچر ویت دا هم د هغه رقم کار کوي. نو اوس په دې کې ستا څنګه سلاید پکارېږي، ته به خپل کار ته ګورې، هغه سلاید به سلیکټ یې، یعنې اوکې کوې به دی به راسي. نو فرض که زه ورته هم دا سلاید غواړم، کلیک به پکې را به شي، د هغه رقم زه ورته